کالو عمر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل تر ابو طالب سره د تجارت په سفر تللی دی. بیا د 15 کالو په عمر کې د بیبي خدیجه رضی الله تعالی عنها مال د تجارت دپاره وړی دی. نو تجارت دا یو سنت عمل دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم، او الله پاک په دې تجارت کې انتهایی ګټه ایښې ده. او بیا وایي چې کوم تجارت د حلالي طریقې سره وکړلی شي، په حلال روزګار وکړلی شي، د اصولو قوانینو خیال وساتلی شي، نو دغه تاجر چې دی رښتینی وي، دی دیانتدار وي، دی دوکه نه کوي، دغه تاجر به په ورځ د محشر، په ورځ د قیامت د انبیاو سره وي. کوشش به د دې دا کوو هر انسان د ذمهداري ده د هر انسان چې خپلو بچو له رزق راوړو، حلال وله راوړو. که هغه نوکر دی نو هغه ته د نوکرۍ اصول دي چې دن ماله څه کول پکار دي، زه دا زما کومه ډیوټي ده. که هغه مزدورکاره دی نو هغه له هم پکار دی چې زما مال یو کس دیاړي راکوي، مال یو کس پیسې راکوي، زه دا پیسې د څه شي ګټمه. که هغه یو دکاندار دی نو هغه له د تجارت اصول زده کول پکار دي چې زه په کوم اصولو په کومو لارو باندې تجارت وکړم چې خپلو بچو له حلاله روزي راوړم. عام طور د خلکو په ذهن کې یو خبره غلطه چلیږي چې بارګین دا ګناه ده او بارګینیان داسې یا بارګینیان داسې نه. دا یو تجارت ته اخیستل او خرڅول دي، خو په دې کې د اصولو خیال وساتو. داسې نه کوو چې یو خپله طریقه زمونږ او خپله خوښه چې وګورو زمونږ پکې نفع او شته او ښه ښکلې ده، د شریعت لارې ته نه ګورو او بس پیسې ګټو. نه، چې کومه طریقه شریعت تاله جایز ګرځولې ده، شریعت تا ته وایي چې په یو شیز تا واغسته، یو شیز یې خرڅ کو، چې کوم کس واغسته هغه دپاره په دې باندې قبضه ضروري ده چې دی واخلي. بعضې ټایم به د تجارت سامان نه وي، مال به مخې ته وي نه، ګاډۍ به وي نه، په هوا کې به بیه هم وشي، په هوا کې به خرڅ هم شي او منافع به زما جیب ته راشي. د شریعت د دې لارې نه منع فرمایلې ده. یا بعضې ټایم به داسې وي یو ګاډی به خرڅ شي او هغه به مالک به راشي، قبضه به هم ونه کړي، او هغه ټایم به وایي ما په 2 لاکه واغسته او زما نه به 1.5 لاک واله، نه به مال باندې قبضه شوي وي، نه به بوتلی وي. په هغه ځای کې به چې ده نو څه وکړي، هم به یې واخلي، هم به یې خرڅ کړي، دا ځان له ځان له به 2 بیې شوي. کوشش به د دې دا کوو چې روزګار کوو، حلال روزګار کوو. نو په حلال روزګار کې الله پاک برکت ایښی دی، غاړه به مو دنیا کې به هم خلاصوي، آخرت کې به هم خلاصوي، خوشحاله به هم یو، الله پاک به په دې کې برکت هم اچوي. نو کوشش به د دې دا کوو چې هر ملګری که هر روزګار کې هر فیلډ کې وي، د حلالو کوشش به کوو، د حرامو نه به ځان ساتو. انشاءالله دعا به کوو الله پاک چې دوی دا کاروبار برکتي کړي. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. یا الله برکت نصیب کی. یا